داغینه بعد یو سوال لے اگر دا چی آئی یو سڑی لے دا جائز دی چی دے دا خپلی مامی سرا یا دا چاچی سرا وادو کی اروس دا دینا چی ترے مڑی شی یا ماما مڑی شی. جواب دا دی مسئلی و باللہ توفیق اگر دارے چی بلکل جائز دی چی یو سڑی ماما مڑی شی او دا دی زنانا عدت ختم شی او بیا سر دے وادو کی یا دا یو سڑی ترے مڑی شی او بیا دا خز عدت تیر کی او دا غیر بعد سر دے نکاو کی اندہ جائز دی لکا سنگ چی دے درور خز پا نکا بانی آلی. دا دی بازو خلکو دا گمان دے چی دا ماما خزا دا تر خزا دا دی مسئلہ بلشانده و دا رور دا خزی مسئلہ بلشانده. دا طول اجنبیات تی اجنبیات یعنی دے دا اوی دا پارا محرم نده ذکر دا مسئلہ سر یاد ساتی چی دا ماما خزا چی دا و دا تر خزا دا بم پرده کئی دا خاون دا دی خورینا او دا خاون دا دی روارنا دکی چیدی سر نکا کی داوی زمان دا ماما خزت ولی سی دیر قیسی نی شوی اللہ دی بانگ بڑھ دیر آوازی چیر ماما دا خیز سر لینی شوی لکی نی شوی تر دا خیز سر لینی ترے وجلیم دے دیر پارا ماما وجلیم دے دیر خزیر پارا او چکر دا اللہ سبحانه وتعالی پا شرط بانی عمل نکی دو ندا جاخی ویتی جوڑی دا اللہ سبحانه وتعالی پا شرط کی خیر و خیر دے بس زمان دا پختانه ہوئی بس دا چا زل خرابی یو آقا دا خبری کسی چی زل خرابی زل ما خراب ہو چی سکے کہو دا کسی دی جوڑی مامای ملکو دا مامی دا پارا او ترے ملکو دا آقا دا خزی دا پارا او بیا خز اولا و تختولا یا ترے اشتی خز اولا تختولی ماما اشتی خز اولا تختولی ولی یاد بیلنا دیو بس ردوی لیرن روانی دوی نا دوی تر پردی مو آیا دا خوچی رسا زل پاکی یو بس آقا بہر سکے چی سڑے پاکی بس پردی دور بیا بس پردی پردی سڑی بکور ترہ نوی دو زلو نے پاک تھی اولی اللہ سبحانہ وتعالی دا پردی دا مسلم انتا خولی دید پارا نی چی سڑے پاک تا کسی سڑے سخائے دید پارا چی زمان دا شریعت او دا معاشری زمان دا معاشری او زمان دا قوم او زمان دا مسلمانانو او زمان دا ملکون او زمان دا علاقوی حفاظتوش پدی کی خیر دی یو سڑے دا خپل ماما دا خیز سر ملاویی دعا سلام سنگی خیز اس خبر دا حدود کی دن نا اونا چی دے یوازی زیا کور تولتا پروت تے و بمخ تک را تک و ماما نشتی و یشتی خو آلتا چتا مصروف دے و یاد ترک کور تا بمخ ورمات تے و دی سا جواش اولی دا مسئلہ دی بازو پس رونو کی داری چی دا ماما خزا و دا تر خزا دا دوی بلشان مسئلہ دا و دا رور دا خزی بلشان خر رور دیر نیج دیر که ماما دیر نیج دیر رور نو چی دا رور دا خزی سر نکا کی دا غدا مرگ نباد دا ماما دا خزی سر وری نکی او دا تر دا خزی سر وری نکی نو بلکل دا دوی سر چلی نکا اغا کیگی چی کلا عدد تیرش الا دا چی پا اغی که بل سو جی لکه دا رضاعت مسئلہ پا کی ناغوز دا بلی خبری دراسی پی حرامی که داو دا مامی یا داو دا ترخ خزی بودی منز که در زعاد سا مسئله صحابی تیگی اگا جدا مسئله دا خو من عام خبر اکڑا والله اعلم. دا غینا بار سوال لے اگا دا چه دینی کتابونو منی لپاسا سی خوده دا دی سا حکم دے یا دینی کتابونو پیوب لپاس سی خوده دا دی سا حکم دے. جواب دا دی مسئلہ و باللہ توفیق چی دینی کتابون پا یو بل لپاس خوده دا جائز دی خدا عام دینی کتابون پا قرآن لپاس نیک دی قرآن با دا طول نبر ایک دی چیز دا اللہ سبحانه وتعالی کلام دی او دا قرآن احترام او دا غیر تعظیم کول دا اللہ سبحانه وتعالی دا دین تعظیم دی او اللہ سبحانه وتعالی ذالک ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب. امام بیحقی رحم اللہ وی دا قرآن آداب ذکر کینو بایگا غداوی ومنها اللہ یحمل علی المصحف کتاب آخر
چې په مصحف په قران باندې لپاس او بل کتاب نه ایږدي، ولا ثوب نه او بکپړې ایږدي، ولا شی ایشی او بلپاس نه ایږدي، الا ان یکون مصحفان، الا دا چې دواړه قرآنونه دي نبی په یو بل لپاس ایښودی شي. حاصل د مسلې دا شو چې دینی کتابونه په یو بل لپاس ایښودی سي دي جایز دي، او په قرآن لپاس به دا نور دینی کتابونه نه ایږدي، قرآن به ټول نمبرې، او قرآنونه په یو بل لپاس ایښودی ده جائز، او په قران لپاس وی شي نه دی، او دایره ساتي، او چې دسی شي دی په قران لپاس کیخو چې دغه د قران بی عزتی کی، یو دسی شي چې هغه په خپل بی عزت دی، او هغه ترالی په قران لپاس یې دی چې د قران بی عزتی کی نو حرام دی، او کې دی چې د سره به کفر ته موزي، خو هغه د حالات مطابق فتوا ده. د قران عزت و دا قرآن و ادب و احترام پکرده، والله اعلم. دا غیر بعد دا سوال لی چی دا قرآن خکول اول صح حکم لری، او دا غشان دا قرآن پا وقت که تلاوت پا وقت که دا لقیده دا دی صح حکم دی؟ جواب دا دی مسئله و بالله التوفیق اغا داره چی پا شریط که بدی بانی سه دلیل نیشتی چی قرآن خکول اوا پا دی سه دلیل نیشتی، دی پا مشروعیت بانی سه دلیل نیشتی، الا دا چې د اکرما ابن ابي جهل صحابي کوم دی رضی الله عنه، داغه نه صحابي تي چې هغه په قران خکلو او وي چې زما د رب کلام دی، اگر که بعض علما دي په سند کې مسر کلام کوي. حاصل د خبرې دا دی چې دې سی ویل چې قران خکلول دا یو ځان له عبادت ته او د دې اجر دی او دا مشروع دی، نو دا خبره کمزوري په دې باندې هیڅ دلیل نشته. او که چېرته سړی خکول کی او یتي ویلي او روایت خکول کی، نو باغي کې بس حرج نه، خدای ډیر خپل ول ول به ګوره پوی نه، او ډیر هغه پوه چې خپل یې نه کم وګوره دي، دا کم چې پوه دي خپل یې نه، دا ګوره دا هغه نه چې صرف خپل ول ته کار ویلې دي، د خپل ول ماشين دي او نور په دې پوه نه دنه پکې سړي نه بي ځان پوه کوي، لکه ډیر خلک زمونږه هغه دي سي دي صرف دې ته نه راندي چې چېرته قران کې په الماری کې لګ دي سي ویني چې خو دې خوشو زري سي دي بیر ول خکولی کی خکول غلاب ول جوړ کی او تندی سره مول وی تندی سره لګول خو بالکل نشتی، او به چی دین بیا تو ورور شمه سوته منځنه بدل درس کی تفسیر دا مړه دا اختلافی مسلې دی او دا غری، لکه دغه قران د تاج وخت خکول وقع هغه بین ول کی بین رئیس ندی خکول ول سو پیدا شو چې ته په مخه خطه خکولې او بل مرو کی سی لګه او راځینه او رینو عمل پینه کینو، په اصل خبر دی چې په قران باندې عمل پکار دی. دیو مسئله د قران د تلاوت بوخ کې د لقیده د خصوصا زمون طرف ته د غټ رواج دی، د ملکونه چې پاکستان افغانستان انډیا بنگلاديش د خوشاله ملکونه ټول، او ما بخپل چې پړکوالي قران یاد کړی دی، هغه ما د کوم قاری سره جمع یاد کړل، هغه پښتنو راغه ما قران ویلو نالته په مدرسې کې ټول وړل کې دغه طریقه ومن کوله، بس خو به دې شي لخي دې مخې ته زیرا دي، بس به خي او ګس ده طریقه به کیم چلی، او دینه بغیر قران ویل نه شي، اکثر به په منځ کې دې شي کې ده سر وې دې شي خشوع نه نه په منځ کې او نه تلاوت په وخت، اوس د قران چې ته اوري وې سره یو ځو سره و ځانم سوچ وکړو نه چې ته دا چل شروع کړې دې شي دې شي دا دا کې نه ته په قران باندې سوچ وکړو کې څه تبورو وکړو کې به دغه نه بچی کله زه د عربو په اداره کې یا د غوی سره په مدرسه کې شوم علم میکو، نو په دې مسله باندې استادانو غټ کوشش کړی دی الی دې به زمونه شي، ما ډیره ګرانه خو چې معمولی به شیخ وي قران وای ها ما به شو اعوذ بالله من الرقی گموی به لیک سات به غلم بیا به ستار رقی گبنه تیر وخت نه بعد بیا زه په دې باندې شو قران وای رقی گبنه ته چې ډیره ګرانه چې ته په عادت شو بیا ته چې کوم سره د شینی د عوام دغه مدرسو کې سبق نه لري دوی ملتي دغه ځل دی لیدلی چې وګړه کوي، نو اصل کې لکه څنګه چې شیخ بکر ابو زید رحم الله یو کتاب دی بدع القراء د قاریان بدعات د نشنا کتاب دغه چې د الله توفیق راکو هغه کتاب نه بوزته اوس نشنا فواید بیان کو وی هغه بدعات چې هغه بقاریان کې دي، او بغي کې یو بدعت دا ذکر کړی دی التمایل والاهتزاز لقیدر لقیدر مخیدت لشادت ل وی فإنه من فعل اليهود تب اصل کی طریقه دا یهودیانو لکه چرته تا سر چکے پا دا انترنیٹ بانی بحثو کی
یهودیان د عبادت طریقه نه هغوی چې بالکل خپل عبادت کوي دقې شاړه کوي په مخ زموږ په شریعت کې دا نشته. او دویمه دا چې د دې د لاسه په انسان کې خشوع نه راځي، اطمینان او سکون په کار سړی په آرام کې اوس تر بچا سره ناسي یا د غټ سړي سره ناسي او خبرې ورسره کوي او دا چل کې هغه به تاته څه کي بې ادبه غلی کېنسي ده. نو چې د الله کلام سړی وایي یا په مانځه کې ولاړ تسخیر کړي په دې مانځه کې وګوره خلک ړقي دا چل کې دې څه به کوم شي په دې مانځه کې مخې ته ځي شاته ځي. نو دې نه ځان ساتل غوره دي والله اعلم. بیا یو تپوس دا شوی دی چې یو انسان نه منځونه پاتې شي نو دی به دا منځونه څنګه راګرځي؟ او دا قیمتي سوال دی زموږ نه بار بار شوی او بار بار به جواب ورکو ځکه چې مسله د مانځه ده او مونځ په ورځ کې بار بار راځي. جواب د دې مسئلې وبالله التوفیق چې الله سبحانه وتعالی د هر عبادت لپاره خپل وختونه خاص کړي دي. په هغه کې د الله سبحانه وتعالی حکمت دی که موږ ته معلوم شي او که موږ ته معلوم نه شي. خو چې الله څه وایي زموږ په سر سترګو موږ به ځان خاورې کوو خو د الله په خبر باندې به عمل کوو. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا وایي ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. دا موږ چې دا به د مسلمانانو لپاره شعر به خپل وخت دستا مرجی نه چې کم ټیم کې کې کم سړی چې منځونه پاتې شي دا به دوه قسمه دی. اولنې چې پاتې شي د نه منځ د عذر د لاسه خوب یا تیر شي یا بل څه عذر نو په ده باندې څه ګناه نشتی او په ده باندې واجب دی چې دا منځ راوګرځي. په کم ټیم کې به راګرځي نو دا خبره کمزوري ده کم چې مشهور ده زموږ منځ کې چې دغه بل منځ سره به راګرځي. لکه مازیګر مونځ پاتې شو نو کله به راګرځي؟ سبا د مازیګر مانځه سره به راګرځي. ماسخوتن سبا ماسخوتن مانځه سره دې باندې هیڅ دلیل نشته او عقل یې نه مني. نن مازیګر مونځ ته نه پاتې سبا مازیګر پورې ته انتظار کوي کمر کې راغی مانځه کې نو په تا باندې خو مونځ پاتې ښه د دې کوم وخت پورې چې ته نه پاتې شوی دی. لکه اوس یو سړی 15 بجې را پاسې مازیګر مونځ دې نه شوی دی د دې 15 پورې خدای معذور دی وده پاتې شو خود پینځونه چې د سبا مازیګر پورې نه استه نو دا خود قصد نه امدن نه استه دا سره اوس وزر دې دې نه انتظار کوي. او حدیث کې د رضی رسول صلی الله علیه وسلم انس ابن مالک رضی الله عنه روایت ته په صحیح بخاری کې مشتي صحیح مسلم کې من نسی صلاه چانه چې مونږ یې رشو فلیصلیها اذا ذکرها اغه وخت کې دی چې کله چې وتر آیات شي لا کفاره لها الا ذلك دې بوله څه کفاره نشته مگر دغه ده. او د امام مسلم پر روایت کې سردا زیادت راغله او نام عنها یدی د پاتیش. او روایت کې دام راځي په صحیح مسلم کې شتي رسول الله اذا رقد احدكم عن الصلاه پتاسو کې څوک پر وته ودش موبایل په ټیم کړه خلکو ته ویل مبر پاسې خو انسان د پاتې شو ده او غفل عنها یدی غافل پاتویر شوتی دماغونه خبره وتی فلیصلیها اذا ذکرها کله چې وترایات چې دقه ټیم کې به کوي ویلی ان الله فان الله عز وجل یقول اقم الصلاه لذكري دا دلیل به رسول الله صلی الله علیه وسلم وګرځو. نو دینه مسله واضح شو چې قضا شی مونږونه به څنګه راګرځي خکه ډیری نو په ترتیب سره به راګرځي څنګه ترتیب چې دی لکه چې سړی نماز پخین مازیګر ماخام پاتې شي وي نو دا مونږ چې دی راګرځي څنګه به راګرځي مسبخین مازیګر ماخه په دې ترتیب سره کوم چرغې خپل ترتیب دی هغه ترتیب سره به راګرځي. دا اولنی قسم خلک شو دیم قسم خلک هغه دي چې قصدن امدنی مونږ لیټ کړي لکه و بجې ډیوټي ده و بجې را پاسې درو دا ډیر دي ګوره او دې خبرې ته وکې دي و بجې ډیوټي ده و بجې را پاسې درې نو دا سره کده مونږ یو لک پیری را وګرځي الله دې نه قبلای دا غمنځره پر قضا نشتی کم چې قصدن امدن لیټ شي ذکر چې الله و ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا موږ په خپل خپل وخت دې څنګه دا کوي دوی مدا یو سړی معذوري صحیح ده زه غوږ نه نشتی درې مدا کدی د وخت نه مخکې وکینو ټول وته وي ستاسو موږ نه کی د قشن چې وخت نه ورسته قصدن امدن کی تد د موږ هم نه کی. او دا فتوا ده عمر بن خطاب او دوشن دغه زوی عبد الله او سعد بن ابي وقاص سلمان فارسي عبد الله بن مسعود رضي الله عنهم اجمعين دغه فتوا او تابعين كم دير علماء د فتوا او دوشن شيخ الاسلام التيمي رحمه الله امام شوكاني او بنن سبا نجد علماء كي شيخ الباني شيخ ابن باز شيخ ابن عثيمين رحمهم الله جميعا طول لو بخيد طول دغه فتوا
چې کوم سړی نه قصدن مونږ پاتې شو لیټی کو نو د دې مونږ قضا نه راګرځي د باندې اوس دادی چې الله ته دې جړاګانی کوي او توبه دې وباسي الله ته که الله وبه خو صحیح ده که نه به خود الله کار دی والله اعلم. د هغې نه بل سوال یو ورور کړی دی او هغه دا دی چې په بینک کې کار کول دا څنګه دي؟ سودی بینک کې کار کول دا څنګه دي چې یو سړی ورسره صرف ګاډی چلی؟ جواب د دې مسلې دا دی چې په بینک کې کار کول او هغه سودی بینک کې او غالباً بینکونه نن سبا هغه سودی کاروبارونه کوي، سودی بینک کې کار کول دا حرام دي. که ګاډی چلی، که لیکل کوي، که کمپیوټر ته ناست دی، که منیجر دی، که عامل دی، که صفائی کوي، که هر څه کوي، دا حرام دي. ځکه چې حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم د الله لعنت دی په هغه چا باندې چې سود خوري او څوک یې خوري په بل باندې او څوک یې لیکي او څوک پرې ګواهان پرې ټول د الله لعنت دی. ځکه چې دا ټول شریک دي په دې کار کې. او الله په قرآن کې وایي ولا تعاونوا على الاثم والعدوان، او مرسته به نه کوي د یو بل سره د ګناه په کار کې. و دا کوم سړی چې دوی سره ډریور دی د هغوی سره مرسته کوي که نه کوي؟ د هغوی سره مرسته کوي، د هغوی کار روان دی. ځکه چې د بینک کې سود هسې خو نشي کېدی چې یو سړی پکې جدا ناست دی، نه د کمپیوټر سره کار شته او نه د صفائی سره شته او نه د ډریور سره، ځان له سود کوي په یو کمره کې کېدی شي؟ ده نشي کېدی. ټول یو اداره ده، د ټولو په شریکه دا اداره روانه ده او په هغې کې سود کېږي. نو د بینک کاروبار، سودی بینکونو کې کاروبار کول او هلته مزدوریانې کول دا حرام دي، که هغه هر قسمه مزدوري. والله اعلم. د هغې نه بل سوال دی، یوه ښځه ده او د تپوس هم ښځې کړی دی چې یوه ښځه ده او هغې سره خاوند نکاح وکړي او سره لا ملاو شوی نه یي، کوروالی ورسره نه یي کړی، او هغه د پلار په کور کې یي او دا خاوند مړ شي، نو دا به عدت په کوم ځای کې تېروي؟ د عدت مسایل ده خو ځان له یو تفصیلي مسله اوس که هغې نه زه ځمه نو خبره به ښه اوږده شي. او زما الحمدلله دا یو عادت دی او الله سبحانه وتعالی دا نعمت همیشه ساتي زما سره. په ما باندې هغه ده چې یو مسلمان ته پوسیږي نو زما ډېر زړه کېږي چې دلته یو تفصیلي جواب ورکم. دا او نه دا مې نه یې خوښ، چې او نه کېدی شي هغه به مطمئن نه شي، بله چې عالم کار دی مسله ښه واضح کول. دویمه ده دا مې خوښوي چې په مسله کې ورته مسله بیان کړم، نو چې دی ښه موړ شي نورې نوې مسلې به مې زده کړي. نو موږ به کوشش کوو که ټیم وي لږ اوږده مسله بیانو، ټیم نه به مختصر به بیانو سره دلیل انشاءالله. خو د عدت د زنانه چې خاوند یې مړ شي د هغې ځان له مسایل دي. جواب د دې مسلې دا دی چې فرق دی په هغه زنانه کې چې د هغې خاوند مړ شي او هغه زنانه چې خاوند یې طلاق کړي، د دواړو په عدتونو کې فرق دی. چې خاوند یې طلاق کړي د هغې عدت هغه درې حیزه دی، او چې خاوند تی مړ شي د هغې عدت دی څلور میاشتې ولس ورځې. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواج یتربصن بانفسهن اربعة اشهر وعشرا. او دوی خپل حکمتونه دي او متاسوی چې خبره به اوږدېږي. ولې طلاق شوې ښځې لپاره درې میاشتې دي یا درې حیز دي، ولې دې لپاره څلور میاشتې ولس ورځې؟ د هغې علما خپل حکمتونه بیان کړي چې انشاءالله بیا به بیان کړو. بیا په دې کې فرق دی چې کومه زنانه طلاق شي او خاون ورسره نه ملاو شوی نو په دې باندې عدت بي نشتی. او چې کومه ښځه خاون مړ شي او ملاو شوی ورسره نه نو عدت پشتی. د خاون د مرګ عدت دا به تیری اگر که خاون ورسره نه ملاو شوی، دا مسله خو ثابته شوه. عبدالله بن مسعود رن روایت دی چې دغه نه چاته پوسو کې، امام ترمذی دا روایت راوړی، دغه نه چاته پوسو کو عن رجل تزوج امراه ولم يفرض لها. و یو سړی دی واده وکړو او د ښځې سره ملاو شوی نه و، ښځه دی مړ شو. عبدالله بن مسعود وی د هغې دپاره به مهر وي او د هغې په هغې باندې به عدت وي، ولها الميراث، او په میراث کې به ورته میسه ملاوي. نو دا زنانه چې کومه ده دا به په دغه خپل کور کې عدت تېروي چې هغه د دې د مور پلار کور دی، ځکه چې دا د خاوند کور ته نه تلی.
نو دې ته ضرورت نشي چې د خاوند کور ته ځي ولته دی عدت تېر کړي، په دغه خپل کور کې د مور پلار په کور کې عدت تېرولی شي. د دې سره یو بل سوال هغه دا دی چې یو زنانه خاوند مړ شي او پته ورته نه دی د عدت په باره کې، د جهل له لاسه یا څوک ورته ونه وایي او دې عدت تېر نه کړو څلور میاشتې ولسو ورځې، نو دا ښځه به څه کوي چې کله ورته وروسته پته ولګي؟ جواب د دې مسلې وبالله توفیق هغه دا دی، که چېرته د عدت ته زمانه تېره شوې وي څلور میاشتې ولسو ورځې ختمې شوې، نو بیا خبره ختمه شوې ده، توبه دې وباسي الله ته رجوع کوي، ځکه چې جاهل و. او که په هغې کې څه زمانه پاتې څه وخت پکې پاتې، نو هغه وخت عدت به تېروي. لکه څلور میاشتې ولسو ورځې عدت دی، درې پکې تېرې شوې دي، پاتې څو دي؟ یو میاشت لس ورځې. دا به اوس عدت تېروي یو میاشت لس ورځې، یعنی د سر نه به عدت نه شروع کوي. لس ورځې پاتې دي، څلور میاشتې تېرې شوې، لس ورځې به عدت تېروي. او که وخت ټول تېر شوی دی، عف الله عما سلف، الله دې ورته بخښنه وکړي، او څه چې شوي دي هغه شوي دي، والله اعلم. د هغې نه به دا سوال دی چې یو سړی په کور کې دننه وي او دې مونځ کوي، نو آیا په دې مانځه کې دې ښځې ته امامتي ورکولی شي او که نه؟ ښځه ورسره په کور کې ده، راشه ښځې ته راشه پلانې نن مونځ کوو په جمع، نو دا کار جایز دی او که نه؟ الجواب بالله التوفیق هغه دا دی چې فرضي مونځ خو به دا سړی لازم د مسلمانانو سره په جومات کې کوي، دا په ده باندې لازم دي، الا دا چې عذر یې هغه جدا مسله، او د دې لپاره نه دي جایز چې دې د ښځې سره په کور کې ولاړ یو منګ هم وایي جمع وکړه کور کې، جومات کې نه وي، زه ولاړ وم وړو د مور سره اول ته مې جمع وکړه، نو دا د بیلمازه خلکو لپاره څه عذر پکار دی؟ که دې سی وایي چې دا کار جایز شو، نو خلکو د ټیکهدار او د کمپنۍ دې دلس مونځونه پرېښودي دي، بیا خو به بالکل پرېږدي، جاسم جایز ده کور کې به یې کوو. نو سړی بغیر د عذر نه په کور کې فرضي مونځ نشي کولی، او کوي کو نو د جمعې د پرېښودو دلاسه دی ګناهګار ده او په ګناه کبیره کې واقع دی. رسول صلی الله علیه وسلم انی دا یو سړی چې بانګ واورېد او منزل رانغی، فلا صلات له، د مونځ نه کېږي الا من عذر، مگر ریک معذور. عبد الله بن عباس ته چوي ما هو العذر، ولا عذر سده وي المرض والخوف بماريا، يرى دشمن نه يرى حالات امن نه دي بزن يري کور کې مونږ کولای شي. او پر رسول زم بچا بوډا سره راغله، يا رسول الله ليس لي قائد يقودني الى المسجد، يا رسول الله سكر سره نيجي جمعه ته بوسي. او بل دای چې پلار کې زناور راځي او تیری دي او شپې دي او بارانونه دي، اوس ګوره بوډا دی او ړوند دی او څومره خبرې وکړي، یا رسول الله کور کې مونځ کولی شم؟ رسول الله بانګ اوري وي اورو وي بیا به لازم راشي. له دې نه ثابت شو چې سړی فرضي مونځ به لازم په جومات کې کوي. په کور کې دننه نفلي مونځ کول او په هغې کې ښځې له امامتي ورکول دا جایز دي. شریعت په رڼا کې، قرآن حدیث په رڼا کې دا کار بالکل جایز دی، خو دومره دی چې ښځه به ځان سره کوم ځای کې ودرئ، شاته به ودرئ. لکه رسول صلی الله علیه وسلم چې انس بن مالک رضی الله عنه کور ته تلو، اولته یې مونځ پړاو، نو انس بن مالک رضی الله عنه سره په خوا کې ولاړو او ښځه کوم ځای کې ولاړه وه؟ هغه شاته ولاړه وه. نو ښځه به اگر که یو سړی ده یو ښځه ده، ښځه به شاته ودرئ، سړی به مخې ته ودرئ، لیکن چې ښځه د سړو سره په یو صف کې نیشی ودرې درې. او فرضي مونځ کې امامتي کولای شي چې کله لکه دی سړی اوس معذور دی، موږ وایو چې په دې سړي باندې لکه مثال کې شریعت ورته ویلي چې ته کور کې ورشې، یاره راځه او دې کور کې مونځ کوي، او فرضي مونځ کې ښځې ته ویي چې راشه، ته ودرې، امامتي ورکولی شي. او دا یو ایماني منظر دی، کېدای شي ډېر خلک دې ناشنای چې کور کې به سړی مونځ کوي او ښځې له امامتي ورکوي، دا یو ایماني منظر دی. او دا هغه خلک دینه خبر دي چې هغه د دې مسلې نه یو خبر دي، بل دا چې هغوی شوق دی د مونځو څخه خاوند پاڅېدو د شپې تهجد کې اوږده اوږده ښکلی قرآن ولا ورځي، ښځې ورته وایي زه به درسره ودرېږم، ته قرآن ښکلی ویې، لږ په تیزه وایي زه به یم اورم. نو دسې ښځه خاوند ته میلاوېده او دسې خاوند ښځې ته میلاوېده، وما یلقاها الا ذو حظ عظیم، د خوش قسمتو خلکو نصیب دی. زمونږ ته الټه قاریږي او دا خوب دې خراب کو.
نو فرق دی په دوی کې په هغو کې دا خلک چې کوم دي دوی ته دا خبره ناشنا ښکاري چې لا دي سیم کېږي او بالکل داسې هم کېږي. الله سبحانه وتعالی زمونږ زنانه زمونږ مشوره الله یې ټول دینداره جوړ کړي. والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې د یو سړي نه یو سړی جومات ته ورغی منزله او چې ورغی جمیله نو هغوی په آخرني قاعده باندې ناست او دی ورسره پکې شریک شو. آیا دی به اسې کینی که نه دی به تحیات وایي؟ جواب د دې مسلې وبالله التوفیق هغه دا دی چې رسول په حدیث کې وایي اذا اتى احدكم الصلاه کله چې تاسو کې سړی راشي منزله والامام على حال او امام په یو حال فليصنع كما يصنع الامام ناغه صدیقی کوم چې امام کوي امام ترمذی رحم الله دا روایت راوړی. دا ولنی مسله خو دینه دا ثابته شو چې د ملګرو د غرونو غلطی دا کوم چې راشي انتظار کوي چې امام به کله ودري نو سجده تي ځای شي تشهد تي ځای شي دا صحیح طریقه نه ده. ته چې جمعه ته لاړې امام په سجده لري سجده لګوا امام په تشهد په تشهد کښېنه. دا چې کوم ورور چې جمعه ته راننوتو او امام اوموندو چې هغه په آخرني قاعده باندې ناست و نو دی به ورسره په دغه تشهد کې شریک شي او تحیات به بالکل وایي او چې څومره پورې ویلی شي وایي به چې امام سلام وګرځو دی به پاسي او خپل لمونځ به پوره کړي. والله اعلم. ګوره درور د تپوس کوي چې یو سړی بینک کې کار کوي د ده لکه حاصل دا سوال دی چې د ده کور ته تګ او خوراک څښاک دا څنګه دی د دې سره معامله. جواب دا دی چې دا ناممکنه خبره ده او ډېره بعیده ده درکه کیدی شي چې د ټول مال دې حرامي سبا حرامي سبا حلالي نو د ده سره که سړی تګ راتګ کوي او خپل خپلوان دی وخت کې تپوس لځي څه ضرورت راغی د تلو نو تلی شي او په دې نیت چې دا کم مال چې ما دنه وخوړو یا کم معاملات چې وشو دا په هغه حلالو کې وشو. والله اعلم. یو سوال دی یو بلډنګ کې مونږ اوسېږو دا رور وایي او په هغې کې کمرې د ټولو جدا جدا دي او خوراک څښاکونه جدا جدا دي د نصیحت باوجود د خلک لمونځونه نه کوي او که څوک یې کوي په خپله کمره کې کوي آیا دې دلاسې زه ګناهګارېږم؟ نه ضرور نه ګناهګارېږي بلله چې کمره جدا ده خوراک څښاک جدا دی هغوی نه به د هغوی الله تپوس کوي. ولا تزر وزرة وزر اخرى د یو بوجول باندې خو دکی ها کدی رو نصیحت نه کول نه بیا په دې مسله کې راګیری دو هغه چیز نصیحت کوم چې دی وته نصیحت کوي خپل نصیحت ته برقرار ساتي په حکمت او په خطرې سره او هغه بیا منځونه نه کوي یی کوي په کور کې کوي په کمره کې کوي نو د هغوی نه به الله سبحانه وتعالی تپوس کوي او د دې رور غاړه چې دی هغه ازادي شو الا دا چې د ده طاقت رسي. حديث كي راجي من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه. أول بس كي فلا أسبب مناكي بلار دي بكوركي دي بمينت أوزاريانك زكي جي زوري دي خاون شو دا خزي دي بزور چلي أستاذ شو دا ملك باچا شو دا لاقي مشر شو كسر طاقت كدغ نشي فجب بنسيحات كي كدغم نشي تا یو سړی ته چې موږ ته نصیحتونه مه کوه داسې په کې مشته بدبخته چې هغو پابندي په تا ولګي او ستا سره څه زور نه وي فبي قلبې په زړه کې به دا کار بد ګڼې که دوی پرېښودی شي پرېښود زیتي. نو اوس یو سړی د دیرې مشر دی د بلډنګ مشر دی او د ده زور چلېږي نو د دانه چې بېلما زه پراته دي او دی وایي زه خیر دی پراته دي او چاته څه ووایو نه وروره څوک چې مونځ اودس نه کوي هغه به زمونږ سره نه اوسي د هغه دلته ځای نشتي زی خپل سامان دی ولی وزیری نه که هغه غالب ګمان خدای چې دې د لاسه ومونځ د شروع کړي که نه یې کړو بس زی به د خپله غاړه ازادي کړه والعلم عند الله.
ضرور دا سوال ہے جو سڑے سلور رکعت مونس کئی او پا غلطی سر پینزم رکعت پاسی دیر دو پا منز کو تر آیات شو نو کئی با دیدا چی پا منز کو تر آیات شو بس ڈائریک بکی او پا آخر کو بیا سی جسا ہو کی سیدہ سہو بھی دا غلطی دا لیسا دا او دے خطا شیر دا سیدہ سہو دم دا خطا دا پارا دا عمد دا پارا ندا جگہ چی قصدن عمدن کدے پینزم رکات تا پاسی نو موزی سے شو باطل شو دا سیدہ سہو دم دا خطا دا پارا دا دیر پارا دا سیدہ سہو پا منزی کی کمی زیادتے یا شک اس دا کمی زیادتے دا اوکو پا کمی زیادتی کی دے واقع شو زیادتی پا کیوکو اگر والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد.